یو سور او یو چې ده دا سورانه دې په دې حالې ته وایي مریم په سورانه دې په کې یا خادم ته وایي یا عابد ته وایي چې عبادت کوونکی عیسا دوی ته مریم اکثر یې بس مور ته کیږي حالان کې د شریعت قاعده دا ده سورې احزاب کې الله بیان کړی دا اوسو له تاسو ګل چار اواز کړئ نو خپل لار طرف ته نسبت کړئ چا ته د نور په نوم نه وایي چې دا پلان یې دی او بیا هم د انسان د سلام نور تر نور په ځکا د پېښې چې معلومه دي چې د پلان نه وو بینات آپ شہر پلن کاری اور بلشن کار ہے وہی دلیل اور اپنی دلیلوں اور معجزہ کو اطلاع کی گئی گدا چلے وہی دلیل اور اپنی دلیل اور معجزہ چیلی ڈالے شہر روحانی کی دلتا معجزہ سے انسان سلام مراد دی لے قصور احلال عمران انچاس کی ذکر بھی یا سورۃ مائدہ 110 کی ذکر ہے امام قرطبی دا تفسیر ذکر ہے اید نہ ہو تو معنی تو قوت کر رہا ہے نور قوت پر تو عیسیٰ علیہ السلام کا بیرو ہے تو دوست پنیز اکثر پہلے نوبان دی جبرائیل علیہ السلام سے ویلے شی اگر شرفان سے بچتا ہے اپا کل ما جا اپنو رسول بما لا تحوا خبر اکثر استعمال تاسو د رسولانو د عملونو نه تکبر کولی مو را سپک مو ځان کړیا دا دوی د صادق کو په کو باندې لکه د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم مبارک دی چې مرا په دې کار کو مرګ کې ورڅو په ملا د دې په پیغمبرانه دی نو سپک دې درنه کړه پر دې سر بر کو فقری کم کذبتون دا آفات استقبال دی یو سرے چکل لی گئی نظرے اثر دار چاہا تقدیب گئی اول پہل دا ہے دلوے تو جنا پیرا پران دا وہی جنا مرا دا تا تو رسو آئے دا سین آئے تقدیب اول پہل دے دے استقبال دو جنا اور دا تقدیب سبب دے دے پار دا قتل لرمی آؤے نجی وقتے پکر پیغمبر باندھ کر رسول اللہ علیہ وسلم نا آتے ہو وجنو اور تب وجنو کے کون آتے ہیں رسول اللہ کی جرو من کے وقت پر وَلَقَدْ آتَيْنَا اور یقیناً ورکڑے ہو محمد موسیٰ علیہ السلام تا علیہ کتاب و تورات وَقَفَيْنَا اور قرلت اپنے ولی گل مگر میں باقی بھی رسول اللہ
کتاب ہے تو مریم علیہ السلام دا بینات درون اللہ عیسیٰ علیہ السلام تم کارد رہے ہوئے جو یہ مرزاد مرزو وحیدنا ہو اور لکڑ اونگا دلرا بیوہ خود کو روح کو روح کو روح پاک کرا یعنی کی بیت علیہ السلام ورسا ہو ہر دے کی بدا بتائی جو ہم درشاوتا آجا اپا کھولا ماشا اپو آیا پاک ہر کرا چراہ اور روح کا روح منترا
তাই ওই পর্যন্ত তৎকৃষ্টা সূরা মুমিন 83 নম্বর আয়াত কে আল্লাহ পাক আমলার নিমিত্তে জিকরা ভি কাম বে আদর আর করে দুটা ওহি রাওনা নো ফরেদু বি মানদর মিনাল আলমে দুই কোশাল সব পাকে নম্বর কি জুলুম করা রাখা করে ও তো দা বি মাজিস্টার এত মুসলমান আনন্দে আল্লাহ ফরমান কি না ওতে না না দুই কই কি মনরা তুমি কো করে সাবর আল্লাহ জীবন করা করে মাকা কেলা ওই কি মনরা দেবে মনে জন্ম দলা মানতে নি জন্ম দলে তে পায়ানতে নি আল্লাহ ফরমান কি না না ওতে না না বল্লাহু বিকুফরিহি বল পারা ইতরাম রে রব দে পকাল দুই বানি یعنی دې چې کوم نسبت کوي چې را دغه کوم ځای ته نډکی د چا ضرورت مونږ نشتا یا دا وایي چې نا زړه زمونږه پردګيري تا په خبر نه کوي الله فرمایي چې دا ډول خبرې غلطې نو خو دا دې چې دې کوي کې نا نو خو دا دې چې زړه دې دوی ځای ته نډکی نه حالا او دا په دې نه کړو الله فرمایي دا نه کېدایي دوی باندې دا لاته طرف نه پښکار دې لعنت دې لعنت ذکر را خبر ته وویل دي الله اکبر فقلیل ما یؤمنون د دې پر اعراب کې ډېر اقوال دي معنی کې هم ډېر اقوال دي کلیلا صفت دې د پاره د ایمان نه پټ سمطلب یعنی دک ایمان را رہتا تو لگ زنا دین مانے زنا دین نہ مانے زنا مقالے مانے زنا مقالے نہ مانے وہ سب کا بیماری کون کرتا نیم دین مانو نیم نہ مانو کیا تو دین مان لے رہے ہر وہ سڑے قرآن کیا نہ خبر نہ مانے کہ دل پر فائدہ دے کیا کے فائدہ کی نشتا نہ مانے لکھواڑے دین کا مطلب یا د زمان پټ د پارا په پټ د پردین نمک کې زمان پټ د مطلب باه حالات کې مان راوړل لګو چې وخت پارا د خپل زمان کې کلا چې دا لا تین بیانې او احکام بیانې د زیاتو تو مې د پارا د زمان کې بیا چې دا د نه پاتې بیا په دې یا حال دے پر تقدیر دے جوان قلیلا یا لکھا سام دے دوی نے ایمان راوی ان راوی دوی نے لکھا سام ایمان دیر لکھا سام دی دیر لکھا سام انہی لکھ ایمان روی دیر نراوی یا دا مطلب چنہ لکھ ایمان روی ہو دے دیر روی توڑ بھی دینے روی پر ایمان روی پر تقدیرات کی ماں زائدہ روی د پارا د مبالغه دې یا د پارا د کمواج د پارا تاکید دې تاکید قلیلا بین لکه تام د دین ایمان راوړې دې نه راوړې یا ما نه بیا دې نه نه دې ایمان راوړې نه دې راوړې په قلیلا ما وینو وقال رب هو قلوبنا قلوبكم زرنا زمونږه دې نه ډک دې الله په دې کې نه بدلا انا رسول الله پر کے لعنت کرے خودی بان دے اللہ بے قوم ہے ان کو سبب تو کو دے فقلی لکم ما یؤمنون بس لکا تام جو دین ایمان راوی ولما جاءهم کتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين ترقيدة قباحتين كده إنه في إنكار قريب جناب محمد رسول الله سارة درجة قرمان الفتح ده محمد رسول الله خطي جده شتاب صحيح في غمبر ده سويامة سنة إنكار ده زجر دے موجودہ بنی اسرائیل دا چی یقین یہ کولو پر اصلو بانے کو فکر آنا ہے جائے جائے اللہ ہو لما و لما جاؤ لما حق و قصتی على القصة اول ذکر ہوں دل سلانو چی دیر سلانو انبیاء
دولت کوئی چیز رہے ساتھی تکلیف ہوا بنا نہ رہے وہ قرآن کر رہے اور آخری نبی کر رہے داخل نہ ہو انکار ہو جا ہو کتاب ہو را کے ساتھ ہوتا کتاب کتاب سے ذرا پرو نسبت بنے کر رہے زکر کی دین میں زندگی ہوتے کر رہے یہ ہوتا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کو مدینے منورہ تا اور اس کا خدا دعوت قرآن کو ذکر نہ ہمیں کتاب کا رہا ہے کتاب میرے مکے نہ آنے کو مدینے کا دادا بنایا بڑا ہو میں نے دل رہا ہے کہ پتے سے کتاب وہ تقدیر دکائن سرا یاد منصر سرا چمین رنج اللہ کا مطلب دا شور دا اللہ دا طرفنا یا دا مطلب کے نازل کو دا اللہ دا طرفنا مصدق کو لے ماما ہو بیر میں پتر کتاب ہو یو ہو کتاب کے دا سے پر اوچیا جانا جلے کو بلکہ پتر آؤ کی مصدق کو لے ماما ہو تاسو سرا کی پفا کرو کتاب ہو دورا مردہ ہی تصدیق ہو لے پارا نا جلے یا من کا مانا جلے وکانو من قبل دا عطف دے پا جا آبو بانے یا جو غیر آئیہ من قبل مضافر ہے پر دے دا دے پایا اس کے پیش لگا ہوئے یعنی مخی طرف کو تدیر کتاب کو رسولنا دا کتاب او دا پہ نمبر لارا جلی جو جو بچے کوالی یا سب کے خونا علیہ دینا کبرو خبر و خبر دا کی دین کی دو بار راتلو علی الذین کفروا ابو کسان تا جامعان کافران یا محمد رسول اللہ اہل نو دی با امیان تا کلا خبر و خبر دیو پہ نمبر آوان دے زمان کتاب کی صفات لکھلے شوئے کرا ہے بیا با مرجن تو تا سکرا دا حق ہو ملکر کیا کتاب کو منگوش جبن کی تفصیل بیانا ہوں انشاء اللہ دل مدد دینا خلق مسجد جب مسالہ جب مسجد دے رہا ہوا ہے کہ آپ سوزے کا فرمان کر رہا ہوا ہے اول آیت تشکیل بھی ہوں سمجھ لگ یب تب سے ہونا علی الذین کفروا خبر پائے طلب کرو تو محمد علیہ السلام کو پایا کہ امیان ہوگا پھر آنا یا بے خبر طلب کرو یا بے خبر ورکو خبر پہ طلب کرو دا کہ خلق نے بے تفوق کرو کہ دا سے دا سے دل مسئول بڑھے جائے دا کہ دا سے کہ رسول والا مسئول بڑھے جائے زکرہ کی دین کا پتہ ہوا کہ وہ دلی کو کتاب کے دینا ہے محمد رسول اللہ سے بات ذکر ہو یدی بتا پوچھ کرو کہ دا سے دا سے دل مسئول بڑھے جائے نزک نوائی کی خبر پہ طلب کرو جو محمد علیہ السلام مبارک کی دامیان کا پیرامنا یا خبر دے اور کہوے دوبارہ تو نبی علیہ السلام کے امیان و کافران کا ابھی تب ہے خبر اور کہوے کہ دا کی روپے نمبر ہے دا کے دلوالا ہے یا وہ دونوں دل رہا ہے ککل آہ رہا ہے یا مطلب فتح و مطلب بختر و دانانا بانیان و کافران باندے پر اکلوڑ نبی کرا سمطلب اللہ تب ہے سوال کہوے کہ یا اللہ تہاں کا تیری نبی در رہا ہوئے گی دا تیری نبی پرانے در سارا یا رحم کرا مدد ہو گی چرا ہوئے لے گی دا مدد ہو کرا اے اللہ دا تیری رسول پرانے در رہا ہوئے گی مدد ہو گی جمعنہ کا تیرا مامیان کر جگڑ رہا ہوئے گی اوکے بر رہا ہے یہ معنی دا ہوں گی دیکھے گی چیا بے دعا کو خلا وی وی سیا گرا پہاق دا تیری نبی باندے زمان گا مدد ہو کہ دا دے دے محمد چبی پدی دے دے سی بلا دے گروہ کو پچھا بہتا دے مجھتا خدا تولے معنی کا پہتی ہوئی کی جی و معنی نا تولے معنی کلت معنی یا تیم ازا جان استعمال بس اگر سی بلا دے کہ کل استعمالات پایا کرنے کے لئے سی بلا دے گروہ کو پچھا بہتا دے مجھتا اور لما جا ہوں جزا پتا یعنی جزدو کی نیور تحالو کی مجید بحر محیط وائی کلا چراب جناب محمد رسول اللہ مدر جنہ وگرہ وستحالو کی مجید کی نیورا وگرہ اصلل اشفت وگرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اصلل اشفت وگرہ فلما جا آرما عرفو ما پنیز ایمان سے بوئے عام دے
دلیل سره د پیژندلو افتتاح دوی افتتاح دوی دیبه چې دعا وکړه یا دوی خبر ورکړل یا دوی خبر طلب کړل نو دا خبره په دې باندې د دې چې پیغمبر محمد رسول الله په دې باندې چې پیژندنه نه څه بچا کولی چې دا یو سره د راتلو کې ده مسجد پیدایښت نه اعلان ورکړل دا چې په بار په معلومه په تورات کې ذکر وکړل کفر بھی زیدی و عنادی کو پرے و کپاہے باندے خیر پہ جنب خود صفت اور عنادت و جنائن کار و پرانا کلائے مبین و طائقت سیانت نبی انکار و پرے کلائے سزا و کپلانا کول درم الکافرین الکافرین کے جاہلان کے تابعان کو شامل دی و لما جاہو اور کلا شراعی سیتا کتاب یعنی قرآن من عند اللہ بطرست تملانا مصدقوں کو دیم کرن کے لئے لما تاہو کتاب رو ما رجل بطرین وقان قرود من قبل اخذ دینا یستطیعونا کی خبر ورکولا کی رجل رابل عدل الذين كفروا هم قدام تاجران كافرون فلما جاءوا فتركنا جراب الدين ما حدا عرف كل شيء من جلاله كفروا به من قال وقدامنا فلعنة الله لعنة الله على الكافرين فدار كافران وعندي دیوے کی عبادت کو توسل کرے کو زوات فاضلہ باندې توسل میں زوات اور دیوے میں دلیل دی وجہ ہے کہ وقتان من قبل یستفتحون علی الذین کفروا توسل میں زوات معنی دا دا چھ بعد میں علماء دا وری چھ دیوے دا دا معنی دی چھ یو دیو کرے بزرگ سرے اللہ حضور یا پیغمبر کچر یو سرے پر دعا کی دعا کی دعا کی اے اللہ پا حق دس لنی یا پا وزیدہ دس لنی یا پا روی دس لنی یا پا خاطر دس لنی باندے زمان کا لائے کیا ہوتا نزوی ہوئی کی دعا دیو ایسنا معلوم ہے اور دے قدر استدلال بل قرآن ہو طرقہ دے استدلال دا سنا کی محصرین کی بیدنی کی سوچی باندھو مطلب دشمنان ہو در طرف نا تفسیران نا کی یہودو باندھو یہودو باندھو باندھو کی اللہ تفسیران نا دشمنان در طرف نا دشمنان کی کامیان کا کرا نسلی بویل دوی بدوان کا والا کی طرف تفسیران ہو چاہ بدوان کا والا یہودی برباد اور مطلب خدا کے لئے ساتھ میں کیا کی کہ یہود خبر آیا دان کے وسیلے کا کیا نہیں ہوئی جب یہود نے اللہ سرنا کے نبی المبعوث فی آخر الزمان الذین بنا ناتو فی التوراۃ وی وی دیا ناتو کرا مدد کا پوچھ لیا تھا ہم نے کیا تھا باقی کا زمانہ کی رائے بھی اے اللہ کی جاتا کی باتنا ہم بتاو رات کی انہوں نے دا مفسیری بھی لائے ہوئے رات کی جاتا پل میں میں اس کی دات کے رات لے چی دیوان دے بکلا جن کوئی دے سب کی نو تورات دے رہا ہوئے سلو اور کم دے کے بچے تورات کی دے جناب محمد رسول اللہ سے کرو اگر محمد علیہ السلام بسی پاک کو پہلے بانا دے بتا کے اللہ یا بھائی اللہم انا نسألک بحق نبیک الذی وعدتنا ان تبعثه فی آخر الزمان دار بن قرطبور و زمان ذکر کرے وی بے کیا اللہ ہم تانا سوال کرو فحق در حق نبی چتا وعدہ کرے نہ چاہ برا لے گی پاتر زمان کے نزول دوار
روایتونو کې یو کې بن نبی او فاطمه د خپل په حق کې نبی یې کار وایي دوی هم چې په خپل ځان د قرآن کې راغلي موږ دوی چې ګلونو قرآن کې نه راغلي یو روایت کې راغلي قرآن کې دا څه کې په پام کې راغلي دا یو روایت دی او روایت هم خوبته او ضعیف دی او په بیان نه دی نو دوی هم چې تواصل په ذات کې نه پیغام دی تاسو نو نور د قرآن او نیکان په اړه باندې خیال کړئ د دې استدلال جواب علماء کړه په دې سره کو اول طریقہ دا ده چې بن نبی لفظ کې نه دي کې احتمالات دي اول احتمال دا ده چې الله انصرنا بن نبی المبعوث ان بن نبی نه مراد دای په مجی بن نبی اعلان کرامت او کا پر اپلوڈ کې کرامت ان نه وایي دي کا دویم دویم استعمال ده بدون کې نبی یا اللہ دا پیغمبر راو با تھا چی زر راکی دریم احتمال دے بے کھاکی نہیں رہی او کلا چی احتمال راکی کو دریم کی رو بدلی کی ختم کی دویما وجہ دبتلان دانا چی علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ فاول جب سفا نمبر 268 کی اول احتمال ذکر کر رہے اول یستم سیرون آبی وجیدی ریو صلی اللہ علیہ وسلم علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ فرمائے کہ ابو با مدد دوستو پر اطلوت جناب محمد رسول اللہ علیہ وسلم دعائے مکورا کیا اللہ فحفظت لن باندرہ کے اتناہی مجیدی صلی اللہ علیہ وسلم ابن کثیر اول جنسو پر اطلوت عطا کیا وطفا یعنی مدد بے دوستو اللہ پر اطلوت پیدم پر باندے دویم احتمال دپاره روایت ذکر کړی د عبد الله بن عباس رضی الله تعالی عنہ عبد الله بن عباس وایي یستن پیرونا به خروج محمد صلی الله علیه و سلم نو په ایمان وایي د نن زمانه ګویان په پر کوینه کې یو څه په خپل روان باندې عبد الله بن عباس به ډیر کوی دا نه عباس دې په دې سره د ایمان د صحابه کرامو زیات منل کوي عبد الله بن عباس وہی سب سے بنا دے خروج محمد ابن دی با طلب جو امداد کو جو کو رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے اللہ بس دا زمانہ دا وقار ہوئے لگا دا استعمال علامہ ابن کثیر با وجہ سب رہا کا دو تا عطا کی ایمت کی ذکر کرے دریا نماز کیا علامہ ابن کثیر وہ اول کی دو تا نہ کیا ایمت کی ذکر کرے اغاداره چاغو څو عبارت چې ده احکار د دې په دې سفر باندې چې دې دعا نه مراد رسول محمد رسول الله صرف په حق او په خیر په خاطر باندې دعا نوا اغه دعا عبارت ده الله هو با ها بند دی الذین دې مکتوبا عندنا اے صاحب نبی چې لیکل شوی دی موږ د کتابونو کې تورات کې لیکل شوی دی یا الله هغه پیغمبر راوړل دا د ابن کثیر رحمت الله علیه باندې اول چې څو تورات کې نو د دې ذکر کړی دی ایمان بل عام مفکرین یو چې کوم تفسیر ذکر کړی او قدرت شان د څو خام حالت له زور خبرو طرف ته منډي وهي په هغه ټول د څو خبرې پرې دي دلائے قریب دی دو قرآن قریب تو قرآن کی وسیلے را دلی دی و جب تم دا حق و دا خاتے و سیلے پر دیمی شکا بس خانہ تھا بھی کم دور شکر طرف سے دلی اللہ کو بلی ندا ہمارے سے دا دلائے سے عباس تفسیر ابن کثیر پر حوالا ہو کتاب التسلیم درے پندر سما سفا تفسیر ابو سعود اول سے 148 سفا تفسیر درائم القرآن ورغائب القرآن در امام شاپوری اول جلد 332 نمبر صفحہ تفسیر کشاف اول جلد 81 نمبر صفحہ تفسیر بحر المحیط اول جلد 33 نمبر صفحہ تفسیر مظہری اول جلد 30 نمبر صفحہ خودی پورا کیا ہوئی لیکن نہیں قد اضلنا زمان مرشین یخرجو بتصدیق ما قلنا فنقتل امہ قتل عاد ویرم دا ټول نمبر 3 وایي
یہود بکلا اور دشمنان اور جگڑا رہا اختلاف پیرا ہو خبر پیرا ہے مجھے میں بھی چرانی تشیر دا کمانا دا حق پہ دنبر شادہ رسول کے لئے تصدیق بکر دا وہ خبر جانا کمی خبر منکر وردہی میں چکمی خبر منکر اب وہ خبر تصدیق بکری دا حضرت نبی زمانہ آنے سے دا فَنَقْتُلُكُمَا وَقْتَلَ عَادٍ وَجِرًا نُقَلَ جِعَا پِغَمَّرْ رَاشِ مَنْ وَدَعَتُمَ مَلْقَسْيَاتِ كِتَابُ ذَاتِ تَقْدَرُ لِكَقَتُ لَعَا مُضَيْرًا دمجی بے وقت بارا نُو تقدیر داتو چی عظیبا تب پیغمبر پر روان کی دعا بستا کہ یا اللہ تیر آوالی کی یا اللہ پیر زر آوالی دائنگی تھی اللہ تو خطر داتو بندی داتو کی یا اللہ تو خفیل دا خبان دے گا چھو قرآن کی یوں نہیں کہ بخاطر ہوئے تو خفیل دا خیل دا گا زبا ہو جدا کہ امام ابو حجبان رحمت اللہ علیہ اور زمان رفق حنفی ہدایہ شامی بحر الرائق انگرانی مولانا علی قادی رحمت اللہ علیہ پشر ہے فکر اکبر دیر طور کی فکر حنفی سفاوی کہ مکرو دا دعا یعنی حرام ہے مکرو تحریمی کرا کرا حق کی مطلق ذکر تھی وفق اجیلی کرا حق کی تحریمی مراد ذکر زمان کے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ وسلم کہ دعا پر حق سے چاہ باندھے کو اچھا اللہ پر حق بتلین بھی ہوا ہے دا حرام ہے ذکر ہوئی کہ دا دل تکتیری مزاری کیلئے کو قرآن کی دانی ہے سراج المنیر بیضاوی معنی متنزیل خاصل مدارک دیکھو لکھے مانا دارا چیرا نیزی چیرے دا مانا دارا نبی چکل آرائشی دے بلا سکمان کے سیاکی منتا کو وجنی ہو اور دوی استدلال سکنم بیان بارت میں لیتا بحق دا نبی دا اولی کو خبر اپنا بین نبی چیرا دیکھ لیے ہمیں مانا کن دی اور صحابہ اکرام ہونا اور جو خبرین ہونا دا اولتا حق موجود ہے چیرا حضور پہ جنبر باندے گئے اور ہمیں نے اور کم نے بارت کی کہ ذہاں نہ کوئی راہلے دے آپ کو دیو کے لئے مجھو ہونا باتے نہ دکھا رہے چیو وہاں کا روایت تو سوکی نہ دکھا رہے اور سوکی کی رہے آقا دے ضعیف دے اور ضرورجم دے پر روایت سے سبتی دے اور پر روایت سے ہے انشاءاللہ کو وقتی دے چکلہ کا مطلع سوکر ہے مائدہ کے لئے دکھر سوکر سے لگا ہوں پڑے یا متفق صورت کی دکھر سوکر ہے نکلہ چکمہ دے وزیرے مکلہ ذکر کرنے میں بدا رامیان کو جا ذکر کرنے میں بدا رامیان کا مزور ہے نرحق والی روایت سے دیتا بسرگی نہ رکھا دے دی پر روایت در حدیث و تکتیر کی دوار کی درگی نہ رہے اور صحیح دے اور تو انہا پٹ جواب دارے کہ دا عمل بھی یہ حدیان ہو رہے یہ حدیان بدا کے کور لیکن فرق ثابت ہے کہ شیعرہ کی محمد علیہ السلام کا بھاگی وسیلہ بکتا ہے یہ روبیان اس کا جوڑاوی کی جو محکیموں زمانوں سے علیت چھے قرآن کی رانت کی وقت زمان کا جلیت کی کیا صحیح خبر کچھ زمان دیکھیں تو مرتبید مطمت کی خودی کرنی سے کیا در صدا تو مرتبید مطمت کی ذکر کرنی سے دیدے کہ یہ حروف اکھا تو رہے تو مطمت کی خودی مطمت کی اللہ تعالیٰ مطمئن ذکر کرے ورکوئی کتاب جو حق نبی نے انکار کو صدر اکلون محکم دا آمد مطالق داتے داتے کون مدخل بھی مطمئن دے گیا نفتے دا مطمئن کرے پتر اچھے دا مدھے سرانہ دے لکھا بلکہ ذر جو تو بھی سرانہ کر لے اور بلدہ کی بے حق کے لئے بے آو بے حق کے رسول مادر قولی شکول امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ دا فقہاو بن اسلام نے دا دعا حرام را ہدایے شامی دیگر رکھ گیا خبور دا کون جو ازنا علیہ چیز تفتیقونا فرمانا اور مراد مدد گوھتر شی کرکلا فرمانا دا مدد گوھتر شی نو بیا بس دا جواب آئے فحقیقت دارے چیز تفتیقونا تفسیر کے وقت مدد کو خلصہ چاہو مطاعی جانے ذکر کی دیکھ کے دیر دور اقوال کی مطاعی جانے یہ تفسیر ہونے کی ذکر کی
چدا په فتح نه معلومه او فتح په معنا د علم سره ده لکه چې آیت نو مخیر نه کوي چې څه ده موږ له مصطفی حمل کوي او قال اتحدثونه بما فتح الله عليكم آیا خبر ورکړی تاسو دوی ته بما په هغه طرف فتح الله عليكم چې بدل دې الله تعالی دب دې کې کوم فتح استفتاح ماتایو ته پیوړه مراد ته نه علم ده او تین د پانه ته طلب ده علاقه معنا ده من سره ده یې دې علم او خبر ته ته کولو ته مو ته کان نه ته باندې د پیدائش ته محمد رسول الله کې امام عاشق روح المعانی کا لباس لو په کا معنا ده کې سمندر من قبل یثبت کې ده دیما خبر طلب کولو تو کوشنا به کول چې جاته جاته باندې کړه په پیدا شوی ده او تعلیم دې هغه حکیم دې ته تعلیم دې تعلیم چې د دجال مبارک دې چارونه به وخت وخت ملاقات دې د دې نبی مبارک په پوهه او مسجد مشکات باندې او بل ته دې دار چې فتح په معنا دا علم دا خوشی دې طلب په پار باندې تجرید دې په باب دې لکه چې دې ما خاطای وداوم دا چې د مجرد سره انسان دې او انا په خپل معنا دا خبر دا معنی دانو چې خبر به ورکړل په بار د امیان او د بار د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او مکه کلام دا معرفت القران کی مفتی نو او شفیع رحمت الله علیه پاول دې دو صاحب کې تم نن صفه کې لیکلي حالان کې دې خبر خود بیان کرتے تھے تو فاطمه کی ایک نبی کا نام لائے ہیں یعنی علامہ مفتی محمد شفیع ان کی دامانہ نظر سے کم از کم خپل دیو بندی منا کو بتا دیا منګه په څوي بلنه په څوي چې کوم هغه تفصیل نه چې هغه امام ابو حنیفه رحمه الله تعالی له محمد کې کوي امام مسجد الحنفی نیشاپوری مدارک او خصوصا معرفت القران د مفتی محمد شفیع دا هم دې دې معنا د شي نه د بیان معنا یې کوي چې مدد معنا یې دې د مدد معنا یې چې د سره د دې تعلق نشته د خبره او دې کې د مفتی محمد شفیع په معنی باندې تایید کی طرح بخوانی عبارتی کی من بیش کر قد اضل زمان نظیر یخرج بتصدیق ما قلنا چی دا کم کتاب تصدیر بساو قرائد القرآن کشاف بحرمی کو مظہرین من ذکر اگا ہم تو دیکھو تایید کی دی او حدیث کرائے فبارد سفر نبی علیہ السلام سکل نبی علیہ السلام و بزارت شام نروان کرے مقابلے کے اگر آئے ہم ملاونی نے وطوئے سدے کے اخری نبی علامات کی دا مبوزا ہے تو یہاں کی پیجے نہیں نہر کلت تفسیر دے سب سے ہونا کہ دمرہ دے اقوال دین سرد دے تمام استعمالات کو بیاد دینا اس بات سے وسیلی میں کی اور دان میں آپ پتے ہو بلا دا عقیدے مطلع عقیدے سے پارا صریح عبارت تو قرآن مطلع میں یا خبر مطلع سے پتا صحیح روایت نہ ہم عقیدہ نہ ثابتی صحیح روایت نا ہم عقیدہ نہ ثابتی عقیدہ بیان نہ کی قرآن نہ عبارت نہ کی یا بتا کی دی کی خبر متواتر نہ ہو نہ کی نور اللہ تفسیر میں انشاء اللہ دے دے بتائے سورہ مائدہ کی جو کو ذرا اپ دوبارہ لفظ ترجمہ ہو گیا انشاء اللہ ولقد تعالى اور اس دین پر کے رہے ہیں ہمارا موسی علیہ السلام کا کتاب التوراۃ وقفنا وصلى تصير اليه لمنغا من باقي ريض الصدرائنا بالرسول رسولان وآتينا وقرد منغا الفضل مريم عيسى بيت مريم عن كل جنات خارج بنا من مرضا وأيدنا له وقرد منغا الدلالا بروح القدس كل مبعثران أفر كل ما يقف هذا الكلام یا کو جہاں اور تاسو تا رسول الله یو پیغمبر یو رسول بے ما هغه لا تهوا چې نبا په خاله کوم کو ته کوم نه نه بدل تاسو استکبر تو لوی تر تاسو نو په پرې تن کتب تو میواړه تاسو جنن تاسو او په دې تن او په دې تن تاسو نو باور دې تاسو وقالو دعوه قلوبنا ذرنا ذرنا مگا
اور کون رائیو نا نکبیر اللہ پرمی کنہ بنا نظر اللہ بلکہ لانت کرے خودی باندیا تا بے کفر حکمت رفض کفر دوی بلا نظر اللہ بلکہ لانت کرے خودی باندیا تا بے کفر حکمت رفض کفر دوی کنہ یعنی لانت کی باندی تو کفر دوی نچے گئے لکھتا ہو کہ لسی مسلمان باندی لانت ملے جائے آؤ تو مسلمان کی وقت سنات اور طلبکاری اور خدا باندھے لعنت بولے گا تو مسلمان باندھے لعنت نہ رہ جائے بل لعنت اللہ بلکہ لعنت کرے تو بھی مان دیا اللہ بے کفر ہے کفر سبب تو کفر دین فرید اللہ مومنوں پس لکھ کر دان کی نے مان کر دی ولما جاءهم وكلم جراد ذکر کتاب القرآن من عند الله طرف دالانا مصدق و تصدیق کروں کے لما دعا کتابوں معاہر کے تدوی سردی وقان اغوظن بن قبل وقید دینا یستفتحونا تخبر وقرو داخلی نبی دراتلو یستفتحونا تخبر وقرو داخلی نبی دراتلو علی الذین آہو کسامتا کفرو چیو کافران دی دامیان ما فلما جا آؤ پتھر کرا چرا جبیتا ما حقا حال کورو چیزی پہ جندلو نوکا فلو بیوی انکار لکو دا آنا فلانت اللہ ورانت اللہ حالت کا تیری نتبا سے کافران باندے وارد راوانا لکم مدرہ دلالے یو تو سوالا تھی پرونیو نگری تپو کڑے ہو جراحت خوف و مصاق کی سفر ہے قوائد الفقہ دریتا و دین انتفا موضوع الفقیا اکتی جن دریتا شمن رفا شامی دریم جن دو توٹائی سفر ابوی جاج میری بھی کسی سرکیتی و مراعات ہو حالم قابل آجی عہد یعنی کیوی نے یو چیز خیال ساتھ لگا چھ ساتھ پتا کے خیال ساتھ دیتے بھی نے کی عہد کو لگت کی دا کیا جتے مان چوے نے فکر اپنی مواسی کو کی چھ ساتھ آخر مراعات و خیال ساتھ لگا کی نہیں وزیت کا بیمان کا ہوئے کمان کا ہوئے فرق سے امام قاضی رحمت اللہ نے ان کی حفاظت دیوزین اور لحاظ لحاظ وقت وقت دا عہد ہے دا عہد شکر دے تو دیوزین حفاظت یا چاہ سلا معاہدہ کیوں سے دا عہد ہو جب جب جداری سبر خیال کرتا ہے اگر یہ اوڑنی پتلنی کا پہنے سبر پاندے عہد ہوشی بخوالے تکینی بھی راکھ لینا دیتا آہد ہوئے خوچی کلر کا سم سر اپنے سکرے کی مرحب جانے ساتھ ہوئے دا فرق احسن کلام اول میں ایک سو چیاری ایک سو سنتاری سکتے گئے چی کم آہد باندے بخوالے راکھ مضبوط کرے شی پکا سم سر نبیاتی نمی ساتھ ہوئے بچوں میں لیکن اس بات نہیں کہہ رہے لیکن یہ اکثر خلق کی چیزیں نہیں کرے ہوئے بچی نجد راہ کے جنازے کی شامل اس کی جسو اور اپنے شامل اس کی جاتی وہ بکھ رہے ہیں لیکن یہ اپنی حقیقت نہیں کرتا لنے کہا تو خلق کو جنازے پانے ہوئے تو خلق کی بکھ رہے ہیں نبس کیا مجھے دیو ہوئی نہیں تو دیکھ سنی تو جنازے کی سوک شامل ہے مدے میں خدا کی لگا بخل و تعالی ایمان و عمل ضروری ہے فضائل اگر سے دبا کے عمال و بازی دین کی ذکر میں خودی بخلی کی طرح ہے بل میں دین اس بات کی کہہ رہے ہیں دین اس بات کی خدا ہے فرمہ بیان کی ہوں کی اس بات کی بات ہے لکھنی کہ رمضان کے اگر بسی یا عطر خراب جمع کی ہی کرنا ہے اور اکیلے پیڑی کو رجب کی تعلاق تزام ہو تو وہ رجب ناتی کی اٹھے دل بنائی اور بلدہ کے سنٹ کا رجب ناتی کی اٹھے دل بنائی
اول خبره تر اگر بتره یا عام لگه شانی رحمت اللہ علیہ پر بیان دے صفحہ 395 کی لکھی ہے مفتی محمد فرید اور اپورا حضرت نور علماء اپور پخل پتاوی پتاوی حقانیہ سنوران دے صفحہ 175 کی لکھی ہے چکل لگے پخل ننوزی کیا لکھی کرے پلار روانی گرگی لگے یا اخی لو گئی پلار باندې نو خام خام سره دی کوته خپل تا نه نو نو کا په خپل نه نو وته نو دې سره وجنه نه مالي خو چې قصدن چانه نه تو اگر بتی په زور کو څه کوم نیوا یا یو لږه په زور کو څه نه کړه چې په لږه دې اچھے نو چې په قصدن دې نه تو دې سره وجنه مالي او په کوو کې تا غوسه ولګوا روجادار کړه او په دې ځان په کوم ځان نه نو په دې سره ځان نه ماتي فتاوی تا تا ثانیا دویا دې صفه نمبر 364 کې دی انجکشن سارا وجا ماتي دی او کنه ماتي دی دا په اړه ډیر څه دې نه جوړ کړی دا خو خود اهل حق او علماء دې په بنسبت باندې دې کې اختلاف شته بعض خلک اختلاف کوي د دې په وجه بعض وقت اختلاف نہیں کہ تحقیق دو وجہ کد تحقیق دو وجہ اختلاف نہیں تو خیر کچھ دلدر دو وجہ میں اختلاف کی بھی نوکان دا یا تو تا تیر و جد دا درو چھے ما تول تاریم کرے دے شامی ہدایے آلنگیری بارورائے او دفتے کو تون کی تبون چھکلا خوراک خاک ورسی کی میدیتا یا مضبوطا تو مناتے سے اصلیہ و بارے نور جمالی یا دائریک سوریشی دائریک ورسی دچان ایتا سوریہ وارا چان ایتا سوریہ وارا دائریک ورسی وارا یا په معنا کې چې اصليه او معنا کې چې اصليه او یقین او ضرورت چې کوم سوري الله په انسان کې پیدا کړي دي مضبوطه او دې ته تللي مخصوص سوري دي په هغه حال کې سوري او معنا کې معنا کې اصليه وایي په هغه باندې چې کله یو شی نه او ورته دې ته تللي دینا علاوه چې په بدن سره ورته دي لکه سړی سره کوي او په کې ولاړ دی نو یا په دې کې ورته کړل ټول دې نه پدې نه چې هغه له دې څخه نه وځي ځکه چې دا یو سوال دی او اصلي سورای باندې دې نه راځي دا په هر نو سات سورای باندې چې بدن کې کم نور دی هر وخت سره سورای بدن کې چې کم نور مثلا ماتي په هغه باندې دا یو سوال دی ټول دې سره ټول دنیا نه ځنه ماتي مجھے دی طرح وجہ نہ آئیلو انجکشن کا در رکھ دے رکھ والا دے تو منطق کے اصلی نہ رکھ دے بچارہ کلیدہ سے سورے اس طرح سے اندہ کے روح بڑھ لیو دلنے کو دلنے شنیدہ منطق کے اصلی نہ رکھا رکھ دے او کا بلستان دل پکڑ دے خوڑراپ والے نہ رکھ چھے دے بیمارے پنیت باندی چوک لگئی نداتمہ کیمی دے دفارہ وقرہ دمکتی محمد فرید دا اپورا خطب دمکتیان و فتاوائے حقانیہ سنورم جل سفر نمبر 172 مولانا خیر محمد جلندری کا دیوبندی رحمت اللہ علیہ خیر و فتاوات سنورم جل 74 نمبر دا لکلی دی کی رجعہ نمازی کی نبتنی دا اور ماں پتیر جمجل دا دان میں نہیں چلک کرنے دا دا آہو کنے کی رجعہ ہوتا دا داری دا نا تاون ہو کرے کہ کلا بیمار ہو تعالی کہ دین دا نا ہو کرے کہ تعالی نے رجوع نہ کر جائے گی اسی سختی کی وجہ سے نہیں ہو سکتا یو مندری وانی کرے تو گجر یو عام کرے چہ د سنت کو کر کے تو ثابت کی کرن برابر نہ د سنت کو مطابق کرے تے تفصیل جمع کی گی او کنے کی
مسلم شریف پاول جس کا صفحہ نمبر 136 تھی، مشکات شریف پاول جس کا صفحہ نمبر 100 اور ترمذی شریف حدیث نمبر 235، ابو داؤد شریف حدیث نمبر 512. روایت میں نکلے ہیں عن نبی مسعود قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقوم القوم اعتراه لکتاب اللہ فان كانوا في القراءة ثواب فعل لهم في السنة فان كانوا في السنة ثواب فأقدمهم في القراءة فان كانوا في الهجرة ثواب فأقدمهم سنة. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چی مو بد جمع اگر کرے و سین شرط قرآن عالی نہیں کرے اول اول بہا کرے مسکی بھی کیا اگر قرآن بھی کوئی بھی زکر چسا عالی نہیں کرے چی قرآن بھی او کچھر داف دے ہو چی اگر دے کی کون مجیان تو قرآن سکوئے دے نبیا بہا کرے مسکی بھی چی اگر سنت سکوئی بھی بہا کی سکوئی بھی او کچھرے داسی علماء چی اکول پہ حدیثوں کو کوئی دل قرآن کو کوئی دل نبیاء پا آگر جو عالم مقصدی بھی کیا تھا ہجرت کا طول نمکی کرے ہجرت ہم مرد ہے اپنے میں ذرا کچھے کی ہونا اور کچھرے ہجرت کے ہم مرد کو مرد ہو نبیاء پا آگا عالم مقصدی بھی چی جاتا ہے اور کچھرے ہجرت اور امام احمد ومسل احمد کی ومسلم کی یو بل کے بیعت میں کرتے گئے ان مطرحات رسولی صفحہ نمبر 152 میں آغا فرمائی لا یقوم رسول رسول کی سلطانی ہی ولا یجلس فی بیتی ہی علی قطر امت قانون پہ نمبر السلام کے گھر کرے تھے کہ رسول کو تشاہ کو دائرہ اقتدار کی منصر نمبر کی یو کڑے دے دار پہ یو دے بنا کے اقتدار دے دار پہ مشہر دے دار پہ امیر دے دار پہ امام دے دار پہ امام دے دار پہ امام دے امام دے نو پڑے امام پہ جا دے اقتدار دے یا دے کلی یو مشہر دے دار پہ کلی اقتدار دے نو آخر اقتدار دے دار پہ کلی لکے وشی نو آخر کی کو مانا دے دار پہ کلی کی بے جا دار پہ اصول اللہ پہ اللہ والے دے یعنی کہ کٹرے دے بس کھوکڑے ہی وقت مخصر کی جیدے دے دار پہ اللہ والے دے دچار پہ اقتدار دے کے بعد دہادت کی اجازت نہ بغیر مناظر نہ کی گئی ولایت کی بیٹی میں اعلیٰ تک ہوگی یادار کی جو دچار بیٹا دچار وزلے دے ہوگی نو پہ بیٹا کو پہنچا کی دکور والا تر مالک پل دے گی لگا وہ دے جمعہ کا چرانہ نہ ہوگی تو زمان کی نسو دے جا کے دے نو کہ دمارا کی سلام کو سلام فرمی کی دچار کی نسل گدے رہنے بہن نے کیلئے بیجا دارہ کی جنا وہ جس طرح سے جو وہ وہ اگے جا رہا تھا کہ وہ بھی اس کو دلا رہا تھا کہ دا خار تھا نہیں ہے نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ چا ہے اقتدار کا دائرہ کی بمانند نہ کی گئی ہے اور چا کو پورا بے شک کے بعد اعظم عزت مخصوص دے باندې بنا کے لیے وہ کہا رہا ہوں کہ یہ نہ ہو بن روایت میں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائیں ثلاثۃ لا تجاوز الصلاۃ والسلام پیغمبر علیہ السلام علی کی درے کسان داتی کی بھی جدا ہوئی دیو غضور نم برن پرواز نے پہی برا یو اگر امام قوم وہو لگو کا دیو دا ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ نمہ دارا ویس نکر دے چھو یو حتا کہ امام جا آئی اکلی تبو کلی اور اکلی والا وقت دا ملے کلی دا قوم والا خلق کی خلق پچھو دے بیانتو مسئلہ والا کرے نو دا دیو ملا ہوں دا سرا غضور نم برا نہیں خود کو خبر ہے کہ دین ایمان کا بچان نہیں لگی خود شریعت کو ساتھ میں کی وہ سر نہ لگی مثال شریعت کی نہ مولا کی شریعت غلطی میرا مولا کی دیتی میں مولا مشرک کی مولا دیتی نے کی مولا بلغت کی مولا حضور کی مولا قبول کی بدکار ہے یہ دستاوا تھا دیو جن نے کی نہ رہا ہوں کہ یہ اس کا ملا ہوا ہے سے عطا کر لی کی تو بنا مت ہوا کی سود مت ہوا کی شراب مت کا وہ تو کہ خطا ہے تو یہ نہیں ہوا کہ وہ تو دے دے میں چاہو دادا کو خلق کو پانا ہے غلط خیال کی وجہ سے داروی ترمذی پاور کے باہر کی نماز کا پتہ نہ کر گئے امام نووی نے کلی بھی کی طرح ترمذی سے روتے ہوئے حسن علی کی کلی بھی جائے کی کلی نہیں خلاصہ اللہ احکام کے امام نووی بیان کے پاس ہو چار کی دی گئی عمرو بن فارس نے روایت سے کہ اگر یہ جو ہے کہ کی کی قسم تو نہ کہ اصحاب الاسنان ہے امرا عبد الاحد کا جواب
امام قائل رحمه الله تعالی عمرو بن حارث فرمایا کہ دو کسان کا